زه عبدالله الفت په لایټ هاوس اکیډمي کې د CIT برنامې زده کوونکی یم. الحمدلله د مسلسلو هلو ځلو څخه وروسته په دې بریالی شوی یم چې د کمپیوټر د لومړنیو پروګرامونو لکه وینډوز، انټرنیټ، افیس پروګرامونو او ټایپینګ سکیل په اړه مسلکي پوهه ترلاسه کړم. زه د لایټ هاوس اکیډمي د ادارې څخه ډېر منندوی یم چې موږ لپاره ارامه درسي چاپیریال، مسلکي او متخصص استادان او مجهز کمپیوټر لیب په درلودو او قوي کنټرول او ښه مدیریت په لرلو سره تدریس چارې راوړاندې کړي دي. نو که چیرې تاسو هم د کمپیوټر د زده کولو او همدارنګه د آنلاین بېلابېلو تجارتونو انګلیسي ژبې او الماني ژبې د زده کولو لیوالتیا لرئ، لایټ هاوس اکیډمي د تاسو لپاره یو غوره او مناسب انتخاب دی. الحمدلله ما دلته ډیر څه زده کړي دي د کمپیوټر بنسټیز مهارتونه لکه MS وورډ، پاور پوینټ او ایکسل او نور مهم پروګرامونه مې په عملي ډول زده کړي دي. زه له خپلو استادانو او د لایټ هاوس اکاډمي له ادارې څخه مننه کوم چې زموږ لپاره د زده کړې غوره چاپیریال برابر کړی دی. که تاسو هم غواړئ مسلکي مهارتونه ترلاسه کړئ او خپل راتلونکی روښانه کړئ، لایټ هاوس اکاډمي ستاسو لپاره غوره انتخاب دی. که غواړئ د اولادونو راتلونکی مو روښانه کړئ، د لایټ هاوس اکاډمي ستاسو لپاره باوري انتخاب دی.